लेसन नंबर 6 तुम राजू फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो। फेसबुक क्रिएटर स्टूडियो के बारे में बता सो जो शॉर्ट सो खबर हुकुम ज्यादातर चे दिन कल चे तो फेसबुक मोनेटाइजेशन के बारे की खबर राशि। फेसबुक मोनेटाइजेशन या पागीबान जी कौन टूल से अप्लाई की नागा मुंगा टूल दो क्रिएटर स्टूडियो ना एंगेज करो नो दागी तरीके कार दे मुंगा दिल तो मुंगा राशि पेजेस था और पेजेस के बाद मुंगा खुल मुतालिका पेज बांधे चे दिन क्लिक को और पाए के वह नेक्स्ट मंगा राश बदल दे कि पब्लिशिंग टूल्स था। पब्लिशिंग टूल्स बने पर मंगा क्लिक को और दल तो टूल्स की तरफ सुली देशी क्रिएटर स्टूडियो क्रिएटर स्टूडियो के दल दाम सर दे होम पेज दे जिस तरह से मुतालिक पेज बारे की तरफ पोस्ट वगैरह का तलवार ना पेज बने बता सो क्लिक के او دل دوتا سره دا غي پوسټ په چې دنه راځي کنټینټ لایبرری کې چې دنه تاسو کوم پوسټ او دا غي انگیجمنت او لایکس وغیرہ قتل غواړي نو ردی ځنه تاسو خپل پیج سلیکټ کوي او متعلقه ده صرف دا پیج قتل غواړم نو دا پیج ما سره دلته کې شو شي او نیکسټ په چې دنه انسرټ کې دلته تاسو کمپلیټ ډیټیل چې دنه پرفارمنس وغیرہ چې دنه خپل پیج قتل شي او دا تاسو سره ان باکس ته تاسو ته کوم ان باکس میسجز وغیرہ دی پیج باندې راغلی وی نو میسجز تاسو سره دلته کې پراته وي او مین چې کوم سیس تاسو ته داخل نن دا خیال غوړم نه دی موږ سره مونیټایزیشن دلته نه تاسو چې دنه چې کول شي چې تاسو چې کوم پیج دی هغه تاسو مونیټایزیشن لپاره الو دی او کنه دی نو دما سره دی انلاین لرننګ سیستم دما سره دی بل چا پیج دی او دی باندې تاسو چې دنه کته شي انسټنٹ آرټیکل زبره چې دنه دا پیج الاو انسټنٹ آرټیکل ستو ویل شي تاسو ته چې دنه زه یو ویب سټ خپل خیال غواړم آرټیکلز کی دنیا ڈاٹ بلاک سپاٹ ڈاٹ کام دا زما چې دنه دا آرټیکلز یو ویب سټ دی نو دا شان چې دنه یو ویب سټ چې تاسو تیار کړی وي دا آرټیکلز او داس ویب سټ تاسو سره ویل دا بلاک سپاٹ والا پوری تیاری دی ایمان پیسې نه لګي او ډایرکټ دا فار ایگزامپل آرټیکلز کی دنیا ڈاٹ کام والا ز اخلم ناغه هغه د بار کې دنه بیا پیسې پی کول وی نو دا شن ویب سټ کې چیرې تاسو سره ویل دا غي سټ اپ پتا سو دلته نو اوکې د دې یو کوډ یو غتا سو ترا شی او هغه کوډ چې دنه واپس ویب سټ کې واچي کې نو ویب سټ چې تاسو کوم پوسټ پبلش کوي نو پوسټ په الډی اٹومیټک تاسو په دې پیج باندې راځي او پای کې اډز چلیږي او دا هغه اډز په تروا نه تاسو ته پیسې ملایويږي اذر مونیټایزیشن ټول چې کوم دی ان سټریم اډز او چې تاسو په فیسبوک پوسټونو کې چې کوم دی نو دنه با ویډیو اډز به چلیږي پین سبسکرپشن وغیرہ وغیرہ نو د ټول نه زیات پیسې چې دنه دا ملایويږي ان سټریم اډز باندې اور پسې دوی نمبر باندې های پیسې په انسټنٹ آرټیکل باندې انسټنٹ آرټیکل لپاره ضروری دی چې تاسو ویب سټ وي اګه بلاګر وی او پرمننت ویب سټ وی او ان سټریم اډز د پاره چې دنه تاسو ته پاره په کار دي چې تاسو سره ویډیوز وي تاسو په پیج باندې نو د ویډیوز لپاره په کار دی چې تاسو د پیج 10000 فالوورز برابر وي او بل چې دنه 600000 منټ ویوز کله چې تاسو په پیج باندې برابر شو 10000 فالوورز سټریم اډز لپاره تاسو الیجیبل شئ نو چونکہ پہل حال پاکستان کی لا مونیٹائزیشن آن نہ دے پاکستان کی بان کی گی اور کچہ بیا ہم تاسو ردا سے پیج بھی او تاسو پیج مونیٹائزیشن آن کول غوڑے نو تاسو خپل پیج کے چے نو بل کس پتا سو ایڈمن کے چاغت ددا سے ملک چل کے مونیٹائزیشن آن وی لگا دبئی انڈیا وغیرہ وغیرہ کنا ملک نہ تاسو گوگل وان کر لے چھ کم کنٹریز چے نو ایلیجیبل نی نا غی بتا سو دا اغز یو کس بتا سو چے نو دل تک ایڈمن کے او غبا ال تکي د هاغه ملک چې ما غسر بینک اکاونټ وي هغه به بینک اکاونټ ال تکي چې دینو او هغه سره ټچ کی او تاسو فیسبوک پیج کې کوم اډرس وغیرہ وینا او په ټول د هاغه ملک چې دینو واچوي نو تاسو چې کوم مونیټایزیشن دی هغه تاسو په دې پیج باندې به آن شي نو دا یو شارټ خبرې مونیټایز کریټ سپورټ په اړه کې تاسو ته پایو